السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو زی وقار احمد او تاسو کوری وقار احمد افیشل څنګه چې تاسو معلومه ده د رمضان مبارکه میا شروع شوې ده او نن لومبه روزه ده د خیره سره نن مخه مې به لومبه افطاری وي دا چونکه حقوق الله کې راځي رمضان چې کم دی روزه په هر مسلمان باندې فرض دی خو دې سره سره یو بل سیز هم دی هغه حقوق العباد دی یعنی زمون آس پاس گر گاون کې چې کم خلق اوسېږي یا کم مسلمانان زمون ګرونه دي یا دیگر انسانان دي د هغوی هم حقونه وي هغوی هم حقونه لري او الله تعالی په هر مسلمان باندې دا فرض کړی دي چې هغه د حقوق الله سره سره د حقوق العباد خیال هم وساتي نو موږ تاسو ټولو ته پکار ده چې په خپل مال کې په خپل لاسه نور چې الله تعالی موږ له سره کړی دي په هغې کې د خپلو مسلمانانو وروڼو حصہ هم وکړو د خپلو ګاونډیانو او زموږ سوسایټي کې چونګې مهنګۍ دور دی حالات ډېر خراب دي ډېر زیات داسې سفید پوش خلق وي چې هغوی چاته څه ویلی نه شي خو په زړه یې ډېر ارمانونه وي سلري نه نو د هغه خلکو ډېر زیات خیال وساتئ او عباداتو سره سره خپل معاملات هم صحیح کړئ ځکه چې رمضان مبارکه میاشت ده او دا د رحمتونو او د برکتونو میاشت ده او دې کې به موږ د دې سیز ډېر زیات خیال ساتو چې زموږ معاملات هم ډېر بهترین وي زموږ خپلو انسانانو سره خپلو مسلمانانو وروڼو سره چا سره چې زموږ کاروبار وي شراکت وي نور داسې سیزونه وي د هغې د حقونو هم خیال وساتو او زما تاسو ټولو ته دا پیغام دی چې خپلې سوسایټي کې په خپل کردار باندې نظر وګرځوئ چې ستاسو په سوسایټي کې څه کردار دی او هغه کا چیرته منفي وي نو هغه به تاسو مثبت څنګه راولئ هغه به څنګه پازیټیو کوئ الله تعالی دې ټولو مسلمانانو لپاره ټولو رمضان د رحمتونو او برکتونو ثواب او نصیب کړي او الله تعالی دې موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي چې داسې ډېرې روزې موږ په خپل ژوند کې ووینو والسلام